د افغانستان د پاره د بیا رغاوني په برخه کې د امریکا د حکومت د ځانګړي مفتش چې په سیګار شهرت لري دفتر یې پام دی ونه کې خبر ورکو چې په افغانستان کې د 2002 میلادي کال نه راپدې خو د جوړ شو سرکونو 40% وران شوی دی او 80% نور یې هم که پام ورته ونشي مخ په ورانې دودي. په تازه راپور کې د اداري فساد سره په مبارزې ثابت مدیریت او اصلاحاتو تاکید شوی دی او دا چې شوی کارونه مثلا ولې ثابت پاتې کېدلې نشي یا ولې انکشافي فعالیتونه په خپل وخت نه تکمیلېږي، په ولسي جرګه کې به د مخابراتو او مواصلاتو د کمیسیون د غړي میربت خان منګل صاحب نظر واخلو چې د کابل شډو کې موږ سره دی. منګل صاحب، تاسو سلام وړاندې کوم، ستړي مشئ. پوښتنه مې اول دا د مواصلاتي لارو په اړه ده چې غټ خبر هم د دې نه شروع شوی دی چې تخریب یې ډېر دی او لا جوړ هم نه دي، سره د دې نه چې میلیونونه ډالره په سرکونو او په دې لویو ترانسپورتي لارو باندې ولګول شولې، ولې اوس هم 80% د زیان سره مخامخ دي دغه سرکونه؟ بسم الله الرحمن الرحیم. شنا صاحب، تاسو ته ټولو لیدونکو ته سلام. مننه کوم. زه فکر کوم چې د سیګار چې کوم راپورټ ورکړی دی تر یو حده پورې ورسره هم غږی په دې نه یم چې دوی ډېره کمه پیسې دي په دې ارتباط ورکړی ده چې 40% تخریب شوي دي، اما تاسو په کابل کې ګورئ چې ډېر په لوړه پیسې دی باندې د سرکونو تخریب شوی دی او همچنان په اطرافي سیمو کې د سرکونو د تخریب برخه ډېره لوړه ده او دغه څو علتونه لري چې دغه سرکونه د تخریب سره مخامخ شوي دي. چې د سیمې هیوادونه استخباراتي کړی هم په دې کلاس لري چې وار په وار دوی ته پیسې ورکولی کېږي او د خپل وزن زیات برونه راوړل کېږي او همچنان پخوا داسې شرکتونو ته د دې سرکونو کرددونه ورته ورکړ شوي دي چې هغه د کیفیت له نگانه ډیر ټیټ او هیڅ عمر نه لري په دې برخه کې. پوهیږم، بالکل دا ټیک چې تاسو وایئ چې زیات بارونه پیوړل کیږي چې د هغه ټاکلي معیار اندازه کې نه وي یا مثلا په بامالو زول کیږي، نور عوامل هم شته دی. تاسو خو په بیرونی خلکو باندې مسؤلیت اچوئ، خو ولې دولت د ټولو ادارو د شتون سره چې ګمرکونه شته دی، مثلا امنیتي پوستې شته دی او د ترانسپورت وزارت شته دی او اړوند نور سکتوري وزارتونه او ادارې شته دی چې باید دغې دپاره څارنه وکړي، ولې د دې مخنیوی نه شو کېدلی؟ په دې برخه کې موږ کمیسیون وار په وار مربوطه مسؤلین راغوښتي دي چې په دې برخه کې توجه وشي. بدبختانه ووایم چې مربوطه وزارت، د فایدامي وزارت تر نن ورځې پورې په دې نه دی توانېدلی چې په دې برخه کې کوټري ګامونه واخلي. همچنان په دې برخه کې وزارت داخله، وزارت دفاع او نور ارګانونه، ترافیک هم مسؤول دي چې دوی هم موږ وار په وار راغوښتي دي او بالاخره په دې برخه کې په وزارتونو کې هم تغییرات راغله خو کومه مثبته پایله یې نه درلوده. منګل صاحب، اجازه راکړئ، تاسو د ولسي جرګې استازی یاستئ او ډېر مهم کمیسیون کې چې د مخابراتو او مواصلاتي لارو مربوط استئ په دې باندې کار کوئ، تاسو د خپلو ولایتونو ترمنځ چې مرکز سره نښلئ داسې کم تحقیقاتي راپور جوړ کړی دی چې ولس سره پرې خبرې هم کړي، د لارې ستونزې هم پیدا کړي چې سړک کې فساد شوی دی، هغه پیسې چې ورکړل شوي یا قرارداد چې چا ته ورکړل شوی یا مثلا امنیت یې نه وي ساتل شوی، تاسو یې علت وخته په ورخو کې لیکل شوی او بیا راغلي اوسئ کابل کې حکومت ته ویلي چې دغه نقص دی، ولې نه سموئ یا په دومره وخت کې که نقص یا دا زیان خرابي جوړه نه کوي موږ به داسې وکړو؟ داسې کم کار تاسو کړی په خپله؟ بله، زه یو مثال وایم او ډیر مثالونه وجود لري چې تاسو وخت کم دی، خو یو مثال وایم د خوست او ګردیز سرک چې بدبختانه ووایم چې کله په هغه ویلو کې جوړه ده او د پاکستان له طرفه یوه لرۍ چې 12 لکه کلدار ورته ورکړ شوی وي تر خوست نه تر سټو کنډوه پورې چې بیخي د ویالې شکل یې غوره کړی دی، ټول یې په ځمکه کېنوه او هغه نفر هم ګرفتاره شوه. د بیرته بسزۍ دپاره موږ لاس په کار شو. وزیر صاحب مې څو ځله راغوښتی دی. وزیر صاحب په دې باره کې دا خبره کوله چې د دې سرک په جوړولو کې موږ مسؤلیت په دې نه لرو چې دا سرک فنډ هم خارجیان ورکوي، نظارت هم خارجیان کوي او موږ ته د 1 روپۍ ګزارش هم نه را
کوي. بل اخره په دې جنجال کې چې د وزیر صاحب سره موږ درلود مستقیما شخصا 15 دقیقې د رئیس جمهور سره مکمل په دې باندې بس کړی دی چې ټوله کابینه ناشته او بالکل وکیلان ناستو چې 15 دقیقې ما په دې باندې انتقادات وکول چې د خوست او ګردې سره نن په وزارت کې ابتتاح شوی دی. بدبختي هم دغه وه او نور مشکلات هم دغه لري، هیڅ دوی مراقبت نه لري او د دې کیفیت سم نه دی او دوی نظارت نه کوي په دې برا کې. رئیس جمهور باید موږ سره همکاري وکوي. بالاخره رئیس جمهور موږ سره وعده وکوله، خو بدبختانه چې تر نن ورځې پورې بیا هم هغه مشکلات چې موږ درلودل حل شوي نه دي. خو موږ یعنی تاسو خپل پیشنهادونه ورکړی دي، خپل تحقیق هم ورکړی دی چې ولسته غواړي او د عام المنفع پروژې څنګه عملی کیږي، څنګه دولت په جریان کې که یو ټکی باید یاد کړو چې هر د پروژه چې د بیرونی یا د مرستندوی هیوادونو د خوانه کومک شوی دی د افغانستان دولت په مشورې باندې او د هغوی په همغږۍ باندې هغه شوی دی. په هر صورت منګل صاحب کوره مدن ډیر تشکر چې دا مهمې مسلې باندې تاسو دا دوه ورځې کیږي د افغانستان باندې تبصرې کیږي، تاسو خپل معلومات شریک کړل. مننه.